د لوی خدای په نامه په سلامونه مو هرکلی کوم. ساس پام راړوم د دې مهال خبرونو ته. په سر کې د څو مهمو خبرونو سرټکی. وضعیت لا پیچلی کوي. ډاکټر عبدالله له سیاسینو غواړي د نظام ضد څرګندونو ډډه وکړي. خدا نخواسته این امکان وجود داره که یک اقدام، یک حرف، یک جمله سبب برهم زدن اوضاع کشور شود. در ولسون ترمنز یوالی محکم کوی. ورس مشرغنی پا کردنن سیاحتون گتور و بلل. توریزم ده توریزم مخمیسی. او د بودیجې لګښت له سون سره مخ کړی. یو شمیر دولتي ادارو له مالی وزارت زیات پیسې اخیستې. دا هم پر خبرونه. اجرایی رئیس له سیاسیونو غواړي چې د نظام ضد څرګندونو ډاډه وکړي. عبدالله وایي په اوسنیو شرایطو کې د نظام ضد څرګندونې کولی سي چې اوسنی وضعیت لا پسې پیچلی کړي. د مشران جرګې رئیس هم وایي یو شمیر سیاسیونو په حکومت کې دننه ځینې کړیو د نظام د بې ثباتۍ هڅې کوي. اجرایی رئیس عبدالله او د مشرانو جرګې رئیس فضل هادي مسلم یار دلته د ځوانانو پارلمان دویمې غونډې پرانستې ته راغلي، خو د خبرو زیاته برخه یې هغو سیاسیونو ته متوجه ده چې د نظام مخالفت کوي او پر وړاندې ائتلافونه جوړوي. عبدالله له ټولو سیاسیونو غواړي چې د نظام ضد له څرګندونو ډډه وکړي او د دوی خبرې کولی شي چې اوسنی وضعیت لا پسې پیچلی کړي. سیاسیون کشور ما در تصامیم خود تمام راه پیشرو را و عواقب گفتار خود، عواقب عملکرد خود سنجش نکرده باشند. خدا نخواسته این امکان وجود داره که یک اقدام، یک حرف، یک جمله سبب برهم زدن اوضاع کشور شود و خصوصا در شرایط موجود که این اوضاع بسیار حساس هم هست. د مشرانو جرګې رئیس بیا وایي یو شمیر سیاسي ګوندونه او په حکومت کې دننه ځینو کړیو د حکومت د بې ثباته کولو هڅې پیل کړي. فضل هادي مسلم یار وایي د ځینو سیاسي ګوندونو دغه کار چې په حکومت کې دننه کار هم کوي او بیا له باندې مخالفت کوي لیونتوب دی او د افغانانو په ګټه نه دی. سیاسي احزاب او د حکومت درونی حلقې هم د ثبات کولو لپاره هڅې کوي چې یو دا د منلو وړ نه دي، بلکې موږ یې غندو. د سیاست تمثیلونکي په کوم جرأت به د نظام خلاف چې د همدې نظام نخوري، د همدې نظام عزت، د ځان عزت بولي او د همدې نظام پروتوکول ورته کېږي، بیا هم د دې نظام خلاف خبره کوي. نه یې منطق مني، نه یې عقل مني او لیونتوب ده. والله تعالی دې وکړي چې دوی د دې لیونتوب نه راووځي، په هوش راشي. مسلم یار وایي یو شمیر کسان په کابل کې د ټولنیزو رسنیو له لارې طالبانو ته کمپاین کوي او باید مخه یې ونیول شي. عبدالله ځوانانو پارلمان ته په وینا کې پر وخت د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو ټاکنو په ترسره کولو ټینګار وکړ، خو زیاته کړه که خلک ورسره مرسته ونه کړي ټاکنې کول به ستونزمن کار وي. انتخابات آینده، انتخابات پارلمانی، انتخابات شورای ولسوالی برگزاریش تعهد ماست، اما این تعهد عملی شده نمیتونه بدون همکاری مردم. د ځوانانو پارلمان چې 141 غړي لري او 141 تخزی دي، د دوی مجلس ناستي پیل شوې او د کال تر پایه به دوه ناستي ولري او په تمثيلي ډول به ورته د کابینې غړي خپل چارو په اړه معلومات ورکوي. توریزم باید د ترهګرۍ د ختمولو په وسیله بدل سي. ولسمشر غني وایي افغانستان کولی سي چې د تروریزم د شر له ختمولو وروسته راتلونکي کې د کاله د 2 څخه تر 5 میلیونه بهرني ګرځندویان ولري. هغه په باور کورنۍ ګرځندوی ته پاملرنه نه یوازې د سیاحت بلکې د ولسونو د یووالي لامل کیږي. ولسمشر غني وویل افغانستان لکه څنګه چې د فکر، کلتور او تمدن د انتقال او اتصال یو لوی مرکز و، په راتلونکي به هم وي. دا خلک د توریزم پر وړاندې د تروریزم دوه ورځني علمي سیمینار کې سره راټول شوي چې معلومه کړي د ګرځندویانو پر وړاندې کومې ننګونې د دې لامل شوي چې دغه صنعت کمزوری شوی. ولسمشر غني دې سیمینار ته په وینا کې وویل توریزم باید د ترهګرۍ ضد په یو وسیلې بدل شي. توریزم د توریزم مخه نیسي. ځکه اوسنۍ نړۍ کې
توریزم یا سیاحت یا ګرځېدل د دې وسیله ده چې دوه انسانه چې پخوا یې هېڅ یو رابطه نه درلودله بېرته سره مرتبط سي. هغه وویل افغانستان لکه څرنګه چې په زرګونو کلونو د فکر، فرهنګ او تمدن د انتقال او اتصال یو لوی مرکز و، په راتلونکي کې به هم دغه نقش ولري چې دې هدف ته د رسیدو لپاره لکه څومره چې تروریزم خنډونه او تاوان پېښوي هغومره تروریزم مؤثر ده او ګټور ثابتېږي. افغانستان کولای شي چې تروریزم د شر له ختمولو وروسته آینده کې د کال 2 الی 5 میلیونه خارجي ګرځندوی ولري. ولسمشر وویل تروریزم چې په نړۍ کې د عوایدو او کاروبار او د غراض د ولسونو او ملتونو ترمنځ د ښو اړیکو د رامنځته کېدو لویه ذریعه ده، د افغانستان لپاره ډېر اهمیت لرلی شي، خو کورني ګرځندوی ته باید جدي پاملرنه وشي. دغه تروریزم داخلي تنها نقطه سیاحت نیست، نقطه اتصال وحدت ملی ماست، چون هر نقطه افغانستان به هر افغان تعلق داره و موجب افتخار و امید هر افغان است. افغانستان په تیرو شپږو میاشتو کې د ګرځندوی لارې په میلیونونو افغانۍ ترلاسه کړې دي، خو تروریزم د ګرځندویانو پر وړاندې جدي ننګونه ده. تروریستي ناوړه عملونه زموږ په هیواد او سیمه کې د سیلانیتوب د ودې او پرمختیا خنډ ګرځېدلی. بیا هم د سیلانیتوب صنعت د ژوندۍ ساتلو لپاره یو لړ چارې او فعالیتونه ترسره شوي دي. دا مال افغانستان کې وسو په شاوخوا کې د سیلانیتوب شرکتونه 130 مېلمستونونه شته چې 130 زره کسانو ته د کار زمینه پکې برابره شوي، چې د مزار له زیارت 1 میلیون، باغ بابر نه 900 زره، کرغې نه 900 زره سیلانانو لیدنه کړي. د نیو کو سیاست ملي ګټي او ملي سیاست غواشي شونکي وايي سیاسيون دي د ولس لغښتنو سره سم مسؤلانه سیاست وکړي او ملي ګټي دي په نظر کې ونیسي. ټینګار دا دی چې سیاسيون دي په ملي سیاست کې له احساساتو او غرضي غښتنو کار نه اخلي چې د خلکو اسهام ګټوټوي. انګیرنې دا دي چې په افغانستان کې د نورو هیوادونو خلاف ډیر کله سیاسون د ملي سیاست پر ځای د نیوکو سیاست پر مخ وړي چې ملي سیاست ته یې زیان اړولی. شنون کې وایي د نیوکو له سیاست څخه د هیواد بهرني دښمنان ګټه اخلي او په کار ده چې سیاسون مسؤلانه څرګندونې وکړي. په داسې حالات کې هغه مسؤول مقامات چې هغه د دولت برخه ګڼل کېږي هغوی باید مسؤلانه دریځ غوره کړي. او کوم اظهارات چې شوي دي زما په پام باندې دا د افغانستان د ملي ګټو سره ډډه نه لګوي. شنون کې د افغانستان سیاسي ثبات نازک کړي او اندېښنه ښیي که سیاسون په اوسنیو حالاتو کې سم سیاست ونه کړي د افغانستان ملي سیاست له ګواښ سره مخامخ دی. دوی ته پوچار ده چې په دغه ځانګړي شرایطو کې د ملت غوښتنې، سایکولوژي، رواني حالات او هغه اقتضاعات چې ولس مطرح کوي هغه په پام کې ولري، نه دا چې خپل سلیقه او خپل ذوق او د هغه ذوق پر بنسټ باندې دوی چې هر څه وغواړي ووایي. په تبلیغاتو د ولاړ سیاست پایلې خطرناکې دي چې د دولتي ادارو خپل منځي باور ځانمنېږي او ولس په ابهام کې لویږي. ښه به دا وایي چې نیوکه هم د اصلاح لپاره وای او نظام او حکومت هم د اصلاحاتو لپاره وړ قدمونه اخیستي وای. متاسفانه تر ډېره بریده نیوکه هم یعنی د دې لپاره وي چې څنګه فشارونه وارد کړي او حکومت هم هیڅ د اصلاح لپاره ګامونه نه پورته کړي. په دې ورستوي کې د حکومت لاډانی څخه لوړپړی چارواکي یو پر بل نیوکی کوي او په چارو کې پناغېړي د یو بل لوري تورنېږي. لتیرو څو اونو را په دې خو د ولسی جرګې د یو شمیر غړو لوري هم پر حکومت تند نیوکی کوي چې کار په هانی د ملي سیاست او ملي ګټو خلاف غني. اندېښنه ده چې دا ډول سیاستونه ولس هم په برخو ویشي. ډېری وزارتونو په خپل ټاکلي وخت د ورکلسي بودیجې قطعیه مالی وزارت نه ده وړاندې کړې. د پلټنې عالی اداره وایي یو شمیر ادارې د بودیجې له تصویب وروسته په خپلو تشکیلاتو کې زیاتوالی راولي چې د بودیجې مصرف له سوم سره مخ کوي. یاد ادارې نیوکه وکړه چې د اجرایي اساس سربیره ګڼو نور ارګانونو د قانون او بودیجې خلاف له مالی وزارت زیاتې پیسې اخیستې دي. دلته د تفتیش او پلټنې عالی ادارو مسؤلین راغلي څو د 1495 کال د بودیجې لګولو راپور رسنیو ته وړاندې کړي. د تفتیش عالی اداره وایي زیاتره وزارتونه او خپلواک ریاستونه چې حکومت ورته بودیجه ځانګړې کړې وي او د مالی کال په وروستیو کې چې باید راپور مالی وزارت ته وړاندې کړي د ناجړې له کبله په دغه چاره کې پاتې راځي. در ترتیب بودیجه سال بعدی توجه جدی داشته باشند تا بودیجه در سال ما بعد آفاقی،
ترتیب نشه. به اهمیت ازمی درمی راست است. په 1995 کال کې د هیواد په کچه د عملی کېدو لپاره شپږ سوه څلور اویا پروژې په پام کې نیول شوې وې چې له ډلې یو سل اته پنځوس په صفر کې پاتې اوان یو افغانۍ هم پرې نه ده مصرف شوې. د قطعې حساب ورکونې اداره وایي په ولسي جرګه کې د بودیجې له تصویب وروسته یو شمیر وزارتونو او ادارو د قانون خلاف تشکیلات اضافه کړي دي. در جریان سال مالی 1395 بعد از تصویب بودجه یک تعداد از ادارات در تشکیلشان اضافه بس خلاف ماده فوق اجرات کردن. د حساب ورکونې ادارې بل نیوکه دا و چې مالی وزارت اجرا ریاست او ځینې نورو ادارو ته له ځانګړې شوې بودجې زیاتې پیسې ورکړي دي. تېر سال مالی 1395 مبلغ 82 میلیون 975 افغانی برای ریاست عمومی اداره امور ریاست جمهوری، مبلغ 132 میلیون افغانی برای ریاست اجرایی، مبلغ 20 میلیون افغانی برای ریاست محافظت رئیس جمهور و مبلغ 5 میلیون و 998 هزار افغانی برای اصل محکمه جمهوری اسلامی افغانستان خلاف ماده 10 اصولنامه اجرای بودجه وجوه اپراتیفی اجرا گردید است. لدی طول سره د 1395 کال لپاره مالی وزارت وزارتون ته نږدې 400 میلیارد افغانۍ بودجه ورکړې وه چې 101 میلیارد امنیتي ارګانونو، 90 میلیارد سکتوري وزارتونو او 85 میلیارد پوهنې وزارت ځانګړې شوې وه چې د تفتیش د عالي ادارې په باور له دې منځه نږدې 90 سلنه عادي بودجه مصرف شوې ده. تیره شپه په کابل کې د پغمان کلتوري جشن ولمانځل سو. دغه جشن چې هر کال منځل کیږي له لر او بر افغانان پکښې ګډون کوي. سژنۍ جشن ته هم له پښتونخوا او کوټو څخه لیکوالان، شاعران او فرهنګیان راغلي وه او د پښتون قام ژوند، فرهنګ او کلتوري ارزښتونو ته د ورپېښو ګواښونو په اړه یې اندېښنې او حل لارې شریکې کړې. دوی وویل اوبه په جان نه بېلېږي او د ډیورنډ نارسمي کرښه به هم پښتانه بېل نه کړي. دا پغمان کلتوري جشن په پغمان تاریخي ماڼۍ کې جوړ شوی و چې لر بر افغانانو پکې د خپل کلتور په غوړېدو او د کلتور پر وړاندې د شته خنډونو په له منځه وړلو ټینګار وکړ. که څه هم دا د خوښۍ پروګرام و خو لر بر افغانانو پکې له یوه بله ګیلې مانې هم وکړې. لیکن ګورئ، له هغه خاوره چې تاسې ژوند کوئ او هغه ظالمان چې په تاسې حکومت کوي، تاسې د افغانستان په دفاع کې یو شاخص ګام وانه خیست. د وروری پور در باندې ده، خو د وروری لپاره هم حدود او اصول سته. تاسې ولې په موږ نه زاړئ؟ موږ له دې چیغې درته وو، دعاوې درته کوو او وایو چې ای د ازادۍ ربه، ویښ که دا ویده مرغان، پرېوزه، پرېږده چې راوالوزي، دا د ازادي مرغان. ولسونه او قومونه په پرزي کرښو او دیوالونو نه بېلېږي. که زموږ وطن کې که څه خیر راځي نو خیر هم دې ځای سره تړلی دی، ځکه چې موږ ته هغه پلنه دوره د خیر تمه نشته دی. موږ ځکه غواړو چې دلته کې د امن وي. چې کچرې موږ خپل قوم د تیارو نه اوباسل غواړو نو هغه به په شریکه موږ جنګ کوو. ستاسو زموږ دښمن یو دی. افغانستان او د افغانستان دولت باید خپل حدونه، خپل د مځکې حدونه وټاکي او دغه بین الملل ته وړاندې کړي. غونډې ته د افغان ولسمشر اشرف غنی پیغام هم ولوستل شو چې د ورته جشنونو په جوړولو پکې د ټینګار تر څنګ له لیکوالو د فرهنګي راشهورشه غوښتنې شوې وې. د پغمان د کلتوري جشن د جوړونکو کار د قدردانۍ وړ دی. د جشن د خبرو تر برخې وروسته ملي اتڼ، تیاتر، مشاعره او د ټنګ ټکور پروګرامونه پیل شول چې د شپې تر ناوخته یې دوام لاره. او ښکلو ته غاړه ورکوي په نوم یې نه پېژني. ځواب څه لږ ډېر بدل شوی، نور هماغسې منم. موږ دوه وجوده وو خو ساره کې یوه وه. منم موږ دوه وجوده وو خو ساره کې یوه وه. یو څوک مې زړه ته دومره ډېر نږدې وو خو اوس نه دی. موسیقی
خوست اړوند د ډیورن کرښه هم د پاکستان لور د اغزن تار غځولو کار پیل سوی دی. د ولس اساس سیمې ته تللي او معلومات یې له مرکز سره شریک کړي دي. د خوست د خلکو استازي ګواښ کوي که حکومت یې مخنیوی ونه کړي پاکستان به د ولس له جدي غبرګون سره مخامخ سي. مخامخ د پاکستان پوځ پوستې او هغه ستنې ښکاري چې د اغزن سیم غځونې لپاره یې درولې دي. پاکستانی لوري افغان حکومت سره له همغږۍ پرته دغه هڅې پیل کړي دي. دا د خوست د ګربز ولسوالۍ سرحدي سیمه معقولګۍ ده چې د شمالي وزیرستان او د دغه ولسوالۍ سرحدي پوله ده. دلته ښکاري چې د پاکستان پوځ په سرحدي صفري نقطه کې خپل پوځي تاسیسات جوړ کړي او دغه راز د اغزن سیم د غځولو چارې روانه کړې ده. که څه هم نن هوا ګردمنه ده او دغه چاره په سم ډول نه څارل کېږي، خو د خوست د ځایي ادارې د ولایتي شورا او د نظامی ارګانونو د ګډ هیئت په قول دغه چاره له ټولو اصولو خلاف روانه ده. د خوست ولایتي شورا غړی قدیم افغان چې د یاد ستونزې د څېړلو په موخه سیمې ته تللی مني چې مقابل لوري له کوم تفاهم پرته پر ډیورنډ کرښه دغه تازه هڅې پیل کړې دي. په دغه پلاوي کې د خوست ملکي او نظامی ادارو استازي ملګري وو. نو موږ په هیئت کې د ولایتي شورا په نامه نګیز په خپل او د ملي امنیت ریاست نماینده، د ملي اردو نماینده، د پولیسو ملي نماینده او د سرحدي پولیسو نماینده، موږ پنځه کسان د هیئت په شکل دلته راغلو. دغه منطقې ته منطقه به نږدې ناول ده او سیمې خردار شته، نوې پوستې جوړې شوې دي. نوموړي له افغان حکومت ژر تر ژره د اغزن تار او تاسیساتو جوړولو د مخنیوي غوښتنه وکړه. افغان ګواښ وکړ که افغان حکومت یې غوښتنې ته مثبت ځواب ورنه کړ، د ولس په مرسته به خپل اقدام وکړي. یو غیر قانوني عمل ده. موږ په مرکزی دولت، په نړیواله امنیت شورا باندې غږ کوو چې د دې موضوع غم وخوري او که چیرې دوی د دغه موضوع د پوره حل لاره پیدا نه کړه، دغه سیم خردارې ټول نه کړه، د خوست ولسونه مجبور مکلف د خپل خاورې نه په خپله دفاع وکړي. په سویل ختی زون کې د سرحدي پولیسو چارواکي هم مني چې د خوست اړوند ګربز ولسوالۍ کې پر ډیورنډ کرښه پاکستان د اغزن تار غځول پیل کړي دي. پاسوال راز محمد مندوزی وایي ستونزه د حل په موخه له مرکز سره شریکه کړي او د هغوی لارښوونې ته انتظار باسي. خبر یو آیات به راغلی دی، آیات به رسې کړي دو موضوع مو پوست لګلي دو د خبرتیا د پوره د په خپله خوره په خط صفري کې دی، موږ په خوره کې نه دی. تقریبا دا یوه هفته لس ورځې کېږي چې دا کوره دوام لري. مشترک آیات تللی وو، رسې وکړه، کوردینات وغوښتل، دوی ته یې خبرداری ورکړو چې تر هغه پره چې موږ ته خبر به درکړی نه وي تاسو د کور بند کړي او موږ پورته دا موضوع لګلی دو چې هدایت یې وکړو. یوازې خوست نه دی چې پاکستان ورسره پر ډیورنډ کرښه اغزن سیم غځوي. له دې وړاندې په نورو ولایتونو کې چې له پاکستان سره پر ډیورنډ کرښه پراته دي، د ورته هڅو راپورونه خپاره شوي دي. رحیم ګلنایل، شمشاد راډیو تلویزیون، خوست. د حکومت له واکه لیرې د وسلوالو تر کنټرول لاندې سیمه کې په قومي کچه له نشي توک سره مبارزه. د پکتیا مرکز ګردیز اړوند ابدکی سیمه کې د نیازیو قومي مشرانو هغه سلګونو جریبه ځمکه کرلي چارس واړول چې د چارواکو په وینا د وسلوالو په هڅونه کرل سوي وه. د پکتیا د نشي توکو سره د مبارزې ریاست په قومي کچه له نشي توک سره دغه قومي مبارزه ستایي او له مرکزي حکومت غواړي چې د دغه خلکو سره مرسته وکړي. دا پکتیا مرکز گردی زړوند ابدکی سیمه کومه چې د حکومت پر ځای د وسلوالو تر کنټرول لاندې ده. دلته د قومي پریکړې له مخې د نیازیو قوم اړوند کسانو په درې سوه جریبه ځمکه کرل شوي چرس واړول. له نشه یي توکو سره د مبارزې رئیس حافظ الله احمدزی وایي چې ابدکی سیمه کې یو شمیر کسانو د وسلوالو په هڅونه چرس کرلي وو، خو د نیازیو له لورې واړول شول. تقریبا درې سوه جریبه ځمکه چې هغه مخالفینو یا بعضې نور خلک موسمي کوچیان راغلي وو هماغلته یې چرس کرلي وو، نو درې سوه جریبه ځمکه یې پرې کرلې وه. دوی د خپله هغه د قومي تړون په اساس باندې چې په دې کې د حکومت هېڅوک هم ورسره نه وو او هېڅ همکاري حکومت نه ده ورسره کړې، خپل تراکتور یې راخیستی، خپل کلنګ روبیل یې راخیستی او هماغلته ورغلي هغه درې سوه جریبه ځمکه یې له چرسو نه پاکه.
حافظ الله احمد زیلانی شهیدو کو سره په قومي کچا د نیازیو قوم دغه مبارزه ستایي او له مرکزی حکومت غواړي چې له دغه خلکو سره مرسته وکړي. له نشهیدو کو سره د مبارزي رئیس وایي دغه خلک له بیوزلۍ سره سره زړه نخه کوي چې خپل سیمو کې نشهیدو کې وکړي او حکومت یې باید لاسنیوي وکړي. رئیس جمهور پر نشهیدو په خپل مبارزې په وزیر صاحب یا وزیر زراعت ما غاړوند د مؤسسات باندې چې ضرورت برخه کار کوي غاک په کوم چې د خلکو سره زیات همکاري وکړي او اخن دلته د خلکو چې فقر غربت لاندې کړي. تر دې وړاندې د پکتیا امنیتي چارواکو هم اندېښنه ښودلې وه چې یو شمیر سیمو کې وسلوالې ډلې خلک د نشه یي توکو کرلو ته هڅوي، خو طالبانو په وار وار دا ډول څرګندونې رد کړي او وایي چې د نشه یي توکو د کرلو په پراختیا کې لاس نه لري. حکمت نیازای شمشاد تلویزیون پکتیا. په کندهار کې طالبان له لوري د تښتولسو او یا کسانو کورنۍ د خپلو دوستانو د راخوشي کولو غوښتنه کوي. دغه کورنۍ چې نسبتا امن سیمو ته راغلي هغه شیبې دردونکي بولي چې د کورنۍ غړي طالبانو بیول. د کندهار امنیتي مسؤلین وایي د تښتولسو کسانو د راخلاصولو په موخه یې تازه عملیات پیل کړي دي. د کندهار په شاولی کوټ ولسوالۍ کې د وسلوالو له لورې د تښتول سوو اویا کسانو د کورنیو له ډلې یوازې 15 کورنۍ یې په دې توانېدلي چې د مرګ له ویرې نسبتا نارامو سیمو ته پناه راوړي. دوی وایي د کورنۍ ځینې غړي یې لا هم ورک دي او نه پوهېږي چې د ژوند او مرګ فیصله یې له وسلوالو سره ده او که نه د جګړې له ویرې یې کومې بلې سیمې ته پناه وړې ده. طالبان راغله، بله هر کور ته وراوښته، لاسونه یې راتړله، د ټوله د کلي سره که په کور کې دوه کاسه وای که درې کاسه وای که څلور کاسه وای ګرده یې وړه. نه په خپل فامیل خبر یې، دا یې راغلي ولستانه په ولستانه کې په یوله ولا کال لرم چې پر کومه ولاړه پر کومه راغله. د جګړې او مرګ له ویرې د شاولی کوټ له غرو او دښتو راتېرې سوې مېرمنې د وسلوالو په ولکه کې د خپلو دوستانو له برخلیکه بې خبره دي. دوی یوازې د هغه څه کیسه کوي چې د سترګو په وړاندې یې تېر سوي. مرد شید نه نه بوت مرد پر قرا و اوشتل وس د پر دو خل کراس کورونا را چیر کړه بیا سو زره بلا نه نه پر نه خبر نه تی راسی کړه کما خو یو ولته ایم سرازي عمر کړي دي زملای نه خو بوت وس عادي د مرود ژوند د ګرد درک پرکت. د دې او ځینو نورو کورنۍ او بیا غړي تېره اونۍ د شاولی کوټ ولسوالۍ اړوند مانو او چنار سیمو کې وسلوالو له افغان ځواکونو سره د یوې سختې جګړې په ترڅ کې له ځان سره بیولي. د امنیتي مسؤلینو په وینا وسلوالو د تښتول سوو کسانو له ډلې اووه یې وژلي، شل یې خوشې کړي او د پاتې نورو د ژوند او مرګ قصه لا نه ده معلومه. موږ د کشفي ارګانونو پلټنې په ډېر جدیت سره ادامه لري تر څو وکولی شي ساحه تثبیت کړي او د تثبیت وروسته د یادې ساحې باندې عملیات ترسره شي چې په عملیاتو کې هغه نیول سوي نفر د دې د منګولو خلاص او خپلو کورنیو ته ستانه شي. که څه هم رسنیو ته د طالب وسلوالو له لورې په استول سوي پیغام کې د یادې پیښې په اړه یوازې د اوولسو شکمنو کسانو د نیولو او وروسته د پریښېدو خبره سوې، خو په کندهار کې د بشري حقونو خپلواک کمیسون د ملکي کسانو یرغمل کېدل جنګي جنایت بللی او د جګړې له ښکېلو غاړو یې غوښتنه کړې چې د جګړې پر مهال دي د ملکي کسانو ژوند ته پام وکړي. رازمل زمان شمشاد، نړیوال رادیو تلویزیون، کندهار. بهرنی خبرونه تر لنډې دمې وروسته. بیا هم شراغلاس دا هم د دې مهال بهرنی خبرونه. ترکیه د فلسطینیانو د حقونو، ازادۍ او عدالت ترلاسه کولو لپاره له دوی څخه د خپل ملاتړ پر دوام ټینګار وکړ. د ترکیې ولسمشر په بیت المقدس کې د اسرائیلو د وروستیو اقداماتو په غبرګون کې ویلي دغه اقدامات په سیمه کې د اختلافاتو د ډیروالي لامل کیږي او باید مخنیوی وسي. د اسرائیلو لومړي وزیر بیا ټینګار کړی چې د اسرائیلو د امنیت لپاره به دغو اقداماتو ته دوام ورکړي.
اسرائیل په دې وروستیو کې په بیت المقدس کې پر فلسطینی وګړو فشارونه زیات کړي او تر دې چې د الاقصی جومات په دروازو کې اوسپنې کشفونکي آلې او امنیتي کمرې لګولې چې د اسرائیلو دغه کار نه یوازې د فلسطینیانو بلکې د ځینو اسلامي هیوادونو له سخت غبرګون سره مخامخ شوی. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان په همدې تړاو پر اسرائیلو غږ وکړ چې له ورته اقداماتو لاس واخلي او ټینګار یې وکړ چې هیواد به یې د فلسطینیانو د حقونو لاسته راوړلو لپاره خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. اسلام اشبیلی تشکیلاتی زیروه دونم باشکنه اولارک د اسلامی همکاروی د سازمان د مشر په توګه زه یو ځل بیا د اسرائیلو حکومت دې ته رابولم چې د قانون او بشري حقوقو د ارزښتونو سره برابر اقدام وکړي او ټینګار کوم چې د دغو اقداماتو مخنیوي ته اړتیا ده، ځکه چې په دې سره په سیمه کې اختلافات نور هم ډیریږي. ترکیه به په سیمه کې د سولې رامنځته کولو او د خپلو فلسطیني ورونو د حقونو، ازادۍ او عدالت ترلاسه کولو لپاره خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. دا اسرائیل لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو بیا ویلی دا اسرائیل د امنیت لپاره روانو هڅو ته دوام ورکړي. د دغو پیښو له پیل کېدو راهیسې ما د حالت د ارزونې په تړاو له ټولو امنیتي ادارو سره ناستې کړي او د حالت په اړه تازه ارزونې ترلاسه کوو، چې له همدې عمله به موږ د امنیت د ټینګښت په موخه دغو اقداماتو ته دوام ورکړو. په بیت المقدس کې د اسرائیلو د وروستیو محدودیتونو له امله د بیت المقدس وګړي د لاریون په ډول الاقصی جومات ته دننه نه ځي او له جومات بهر لمونځ ادا کوي. فلسطینیان ټینګار کوي چې د اسرائیلو دغه اقدامات د دوی پر مذهبي حقونو تیری دی او دوی ته هیڅکله دا منلو نه دي. ایران له عراق سره د نظامی همکاریو د پیاوړتیا په مخه یو هوکړه لیک لاسلیک کړ. د ایران دفاع وزیر ویلي په هوکړه کې د پولو امنیت، لوجستیک او د پوځیانو روزنه شامله ده. ایرانی رسنیو بیا ویلي د هوکړې اساسي موخه د دواړو هیوادونو لخوا د ترهګرۍ پر ضد مبارزه ده، خو تر څنګ به دواړه هیوادونه یو له بل سره نظامی همکاري وکړي. له عراق سره د ایران اړیکې په 2003 کال کې د صدام حسین د رژیم له نسکورېدو وروسته مخ په کی دودی او د هم د دې محل د لوب نړي. د افغانستان د ولچر خزینه باسکټبال لوبغاړي د جنوبي اسیا پاتل ولیو کې ګډون کوي. د پار اولمپیک د باسکټبال خزینه لوبغاړو د لومړی سفر دی چې له هیواد بهر د سیالیو په موخه کوي. لوبغاړي وای تر دې وړاندې نورو هیوادونو ته د زده کړو لپاره سفرونه کړي، خو د لوب په دغه لومړنۍ تجربه سره به د افغانستان خاص تازیتوب وکړي. ما قبلا تریننگای داشتیم در تایلند، افغانستان، اینا برای هم پا شدن تیم و بسیار خوب است. آمادگی ما از چند هفته پیش و از چند ماه پیش گرفته شده. ان شاءالله که تیم هماهنگ هستن بتونیم یک دستاورد داشته. تمرینات ما از 8 روز به این طرف در دفتر صلیب سرخ اردو سنتر جریان داره و دخترای ما شامل ترکیب ملی که هستن از ولایت هرات، کابل و مزار هستن. د جنوبی اسیا د خزینه او معلولو یا پار اولمپیک په اتلولیو کې له 15 ډیر اسیایي هیوادونو ګډون کوي چې د انډونیزیا په کوربتوب اته ورځې دوام کوي. د یو لس کسیزې لوبډلې ترڅنګ چې سفر سبا پیلېږي ورسره روزونکي او فنی مرستیال هم ملتیا کوي. افغان کرکټ الف لوبډله د هند او جنوبی افریقا سره د سیالیو لپاره جنوبی افریقا ته ځي. د کرکټ بورډ د رسنیو مشر عزیز غروال وای خای د کرکټ ملي الف لوبډله نیمایي نن شپه او نیمایي سبا ورځ روانه شي. تاکل شوی و د روانه میاشتې په 26مه نیټه د استرالیا، هند او جنوبی افریقا ترمنځ د الف لوبډلو درې اړخیز سیریز شوه، خو دا چې استرالیا په دغه سیریز کې ګډون نه کوي پر ځای افغان الف لوبډلې ته موقع ورکړ شوی. ملي الف لوبډله بعد شفق الله شفق په لوبډل مشري درې ورځې وروسته لومړی لوبه د هند الف لوبډلې سره وکړي. ملي الف لوبډلې وروسته سفر د وسنی لوبډل مشر په مشري زمبابوي ته درلود چې هلته کوربه لوبډلې ته ماته ورکړې و. افغان کرکټ نو لسکلن لوبډله بعد د نړیوال جام د غراوی سیالیو کې سبا دوشنبه سهار له سنگاپور سره سیالي وکړي. ملي نو لسکلن لوبډله اوس د دغه سیالیو لومړی مقام لري او خپل ټولي تر سره کړي څلور سیالي ګټلي. د اسیا د دویم ډیویژن څخه د نړیوال جام غراوی سیالي د سنگاپور هیواد کې روان دي چې یو مخکخه لوبډله بعد د نیوزیلند په کوربتوب د 2013 کال د نو لسکلن نړیوال جام تلر پیدا کوي. په روانو سیالیو کې هر لوبډله په خپلو کې دوه ځل سره مخ کیږي چې افغانستان په لومړۍ لوبه کې سنگاپور ته ماته ورکړي او دویمه هغه به سبا سهار 6 بجې پیل شي. د فوټبال مشهور کلب ریال مادرید خپل بل لوبغاړی هم له لاسه ورکړ. دانیلو چې د ریال مادرید لپاره دفاع کوونکی لوبغاړی و، د راتلونکو 15 کلونو لپاره د مانچستر سیټي لوبډلې سره تړون وکړ.
درویش کلن دانیلو با د 25 میلیون یورو په بدل کې د مانچستر سره لوبیږي. د دغه مشهور برازیلی لوبغاړي ماش په 2012 زیږدیز کال کې 80 میلیون یورو. د ریال مادرید لوبډلې روزونکي زین الدین زیدان هم د دانیلو تړون تایید کړی. د تیرې اونۍ په پای کې ریال مادرید خپل بل مشهور ګول وهونکي هم له لاسه ورکړی و. له خپلو ټولو همکارانو څخه په مننې سره دا او تر دې مهال زموږ خبرونه ستاسو له مکې مننه کوم. تر بیا د الله حافظ.